ډېر ښه انسان دی، اخر د 500 کونډو میخ مالک هم پاتې شو، څه ګپ نه دی کنه. او دا ټول چې ولاړ دي د بزرګ دي ټولو خزو نر مولا په جنتونو کې ما نو خدای زنګ وخت خو ما پرې د خبرې کوم ته په کې ځاس په دې کې دی وی کا وی کا او ته چې زه ته ګولې مخ ته مزازا دا مم بچې دې خو بس نه پويږي الله کې ته په کې سره را دانګي خو ما پرې د خبرې کوم کنه او قدم لا واله ک قدم لا غشتې لا وابلې او کني چې دا غشتې میلاله In the meantime, and Cameron holds Captain Robinson. And this way, Lord, I think you'll hold Cameron in the Bristol Brawl against Tinnigan all the time. Is that the good? Thank you, thank you, thank you. I don't know French. Cheers. Salut là. Non, dire qui c'est dit d'umra khwan ke. Ça pas la qui sou ke. Che khak ki sa kama wa kana. Aga mane ira. Da pokhto pe jan gala. او د ټوکو ټقالو د دنیا به تاج بچا د هیڅ تعارف محتاج نه دی. اسماعیل شاهد صاحب سره زه ولاړ ما چې نن سبا کې د یو ای په دوره دی، خبرې ورسره کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیف حالک؟ اهلا وسهلا مرحبا حبیب دی. حیا حیا، ستا طبیعت ښه دی؟ ٹھیک ٹھاک، خیر خیریت دی؟ زه زبردست ٹھیک ٹھاک یم، ډیر زیات خوشاله یم، ډیر خدمات هم کړی دي. ډیر مننه، مهرباني. دا ستاسو مطلب دی محبت دی، دا ستاسو مینه ده چې تاسو زما باره کې داسې ښایسته ښایسته خبرې کوئ. نور تاسو نه هم زه یو خیر یو نیم تپوس، ځکه چې زما فرض جوړیږي دا راته چې ستاسو عمر عمر شو دلته په دې یو ای کې. زما خو جی یو نه لس کاله وشو. نه لس کاله تا ته پته چې کله نه راځم؟ دا به ته پته نه. دا راته پته 1982 نه، 1982 نه چې لا دا دوبۍ کنه دا شارجه او دا لا جوړ نه، بس چپرې به وي، دا شګې به وي. او اوس ماشاء الله ګوره دا دې ترقی وکړه، څومره ترقی وکړه. او به دغه رنګ دې الله دې وکړي، الله دې وکړي، الله دې وکړي، الله دې وکړي چې زموږ ملک هم همدغه رنګ ترقی وکړي، همدغه رنګ ښایسته وي. او موږ په کلي کې څنګه چې ډېر خلک خوشحاله دي چې دغه رنګ په هغه ملک کې موږ هم ډېر زیات خوشحاله یو. بابو تاسو خلک بابو بابو وایي کنه جی. ستاسو په معنی باندې هم ډېر مشهور یې، د دغه څه وجه وه؟ نو وجه څه ده؟ د ملغه وخت کې د معنی چې کومونه، بس یو یو ټلویزیون چې نوم یې پی ټی وی، نو بل چینل خو نه. نو په هغې کې که چې دا چا نامه په چا باندې پخه شوې ده، نو بس هماغه نامې باندې یادیږي. لکه داسې ډېر نمونه، لکه زموږ سردار باچا، الله دې ژوند او زندگی ورکړي، لا ښه دی، ښه دی، تکړه دی. نو هغه ته به ملی لکه سلیم ملنا په سلیم مشهور شو، داسې بل، داسې بل، داسې بل. نو داسې زما نوم هم پکې مانې شو، نو بس مانې ما. حالانکه دومره کردارونه مې وکړه چې حد پې تمه، خو اوس هم په معنی یادېږم. کوم سن و چې تاسو دغه په ټی وی کې بنې پروګرام وکړو؟ یاره جی والله تقریبا دغه 1978 داسې اوناسي دغسې دغه دغه کې وه دا راغلی م. خو بس معمولي معمولي رولونه وو کنه، سټارټ کې بس یو معمولي پارټ مې لاو شو، بس یو سپی رول را لرا کو کنه. او بچ سپی رول را کو راته هغه رول مې وکړو. نو بیا مې ملی خلکو ته ویل چې ما په ټی وی جن استاد وګوري که خیر. نو خلک ورته ناست وو کنه، ټول کلی مې خبر کړیو. نو ټول کلی مې خبر کړیو، مې لکه زما ډرامه وګوري. چې زما ډرامه وکړه ته بس ما ته راغلې، ته خو پکې نه وي. مې نه زه پکې وم، مې لکه زه هغه آواز ونه کړم چې پاسه یو رول یې کړی که سپی مه او یو ملزم یې بس ناست دي کنه، ویم پاسه. خو زه پکې ښکاره شوی نه وم او آواز مې پکې راغلی. ډېر ښه خبر. بس کنه بس سکه جی بس. بابو چېرته تاسو په وړوکوالی کې داسې خوب لیدلی چې دومره ستر فنکار، دومره ستر نامه به زما په ټوله نړۍ کې وځلیږي؟ نه یاره، داسې خوب به څنګه ګوري؟ خیر خو دی، دا خوبونه څوک نه ویني. بس دا د الله کار دی. بس چې کله مهربانه شو کنه، بالکل، او چې مهربانه شي کنه، بس هغه بیا دې ته نه ګوري. بس هغه بس ببر خیجی پخپل ځکه چې په الله پی مهربانی. نو داسې د الله تعالی زموږ په دا ټولو فنکارانو باندې مهربانه شي، لکه څنګه چې په موږ مهربانی. دا زه نه یم چې په هغې به نه یې مهربانه، خو زه دا غواړم چې دا نور فنکاران دي ملا خبره بوځي. آمین. د ځوانۍ راز دی ماشاءالله. تر اوسه خبر کوم، دا خو د الله فضل، الله کرم دی. او زه بس په دې خوشحاله یم کنه، په دې باندې خوشحاله یم چې د خلکو ما څومره مینه ده. بعضې ټایم زه پاسم، زه چاته خبره کوم، یاره یم زه د الله تعالی ډېر خوښ یم کنه. نو ما ته وړه خوښ وي مونږ هم یو کنه. نو مې ته څه دلیل، ته څه پیش کې، څه وړاندې کوي چې ته خوښې؟
ناغه مطلب ست سي هر قسمه خبره چې زي وره ما دا مه نه سيد سيد نو ما ته تسوي نه به راز دا وي مکنه چې دا الله تعالی زکه ز خوخم چې دا هر بنده په زړه کې زما لپاره مینا چولې دا چې کم راضي بل خبر نه کوي الله عمر درکا الله صحت درکا اللہ تعالیٰ ڈیر عمر دل بس چسوکم ملاوی کی دعا رہا تھا کہ او بس محسوس کوم دا سی چھ بس داغ بندیانو تو تمرا لکھا خوق مکان اللہ ذکا چھ اللہ دی بندیانو پسڑ کے زما دا پر تمر مینا اچولے نو ظاہر خبر ہے چھ مینا اچولو اللہ چھ کم دے نو اغبم ظاہر خبر ہے چھ مینا کے چھ ڈرامہ جوڑا کو ڈرامہ چھ زنگ انشاءاللہ جوڑم شی ناول اقبل بچو تو لوگ گم گور چھ دے کے چھتا غلط لفظ او گور چھ دا سے لفظ خم پکی نشتا چھ پا خلق بدی لگی ناگے نہ پس بیا دے خلق تے عوام تو اڑان دی کو عوام گور زکا خلاف غلط و پلط او بس اللہ کرم دے اللہ فضل دے خلق دا مینا ام پدی دا چھ زما ڈرامے چھ کمی دی ناغا ظاہر خبر چھ خدی بابو تا سو ڈیرے کریکٹر کری دی کم یو کریکٹر تا سو ڈیر زیاد خواخ پاتے شوئے یر ما خول دوم رکھ دو ما ٹولی کردارون چھ سوم رمین کلی ٹول کردارون زما خواخ دی زکا چھ اگر ٹولو تر ما محنت کرے دا سی یو کردار بمنی کنا چھ انشاءاللہ تعالی چھ دی عوام بنی خواخ کرے خو بازی نم پک لگ دا سی چھ اگر لگ ما تم لگ گران گنتی خو اگر گران کردار چھ او بندہ او کی کنا نو اگر پخ پل دا وی چھ یر دا بر لکه ډیر بخو زکه چې دا دومره ما ګرانه سره دغه سره ما کړی دی کنه تکلیفات سره تکلیف خو نه خو بهر مطلب دا چې هغه کردار زما یو د بابا یو رول کنه جھوٹ کی عادت نه جھوٹ کی عادت نه مجھے به هغه باندې مطلب پرایډ او پرفارمنس هم صدر ته وارد مرته په ملو او په هندستان کې هم دا غیر چرچا نه نه ډیر د مطلب د چرچا سره چې هی مامال ناراضي او مامال نه وہی دا چورتا ہی دا ویکٹر دے اگر نا دغه ولا زخه نه پیژن مل تلی بیزه ته شو کنه چې ما وی نه پیژن ما دا سو ویل غر کو کنه ما نو بیا د سه سوچ کا ورته د یو کردار کړو او ډیر خسته یار ډیر خپل کردار کنه ته وی یو بابا رو چاغه بابا اور دی او اگر انډه مې وته تو پتہ نہیں ہے کہاں پہنچ جاتا وطن کی اداکار قدر نشتہ دے نہ نہ قدر جشتہ دے جی ولی نشتہ وہ بس منگ بدو چھ زمنگا ملک چھ کم دے نو یا خدا دے زمنگ زیادہ تر ڈرامی چھ کم دے زیادہ تر نو ملے لکا پختو کی زیادہ ڈرامی دے زما نو پختانہ بہ منگ دو چھ اگر منگ پہ لوکل کی حساب ہو کنا کد اردو ڈرامی دے نو داغا ظاہر خبر ہے اردو دادا چاہ خو ملے چھ دنیا کے ڈیر ویلے کی کنا نو پدی وجہ بان خلق لگ مخ کی دی گنے پہ ایک ٹینگ ایک ٹینگ خدایا چاہ جب محتاج نہ دے اور شکر الحمد للہ کا اردو آگا خلق کا منگ خقی آگا خلق کا منگ خقی چھ ملے چھ تل تیرا چاہ بنگالیہ نہ منگ خقی شکر الحمد للہ مرا بس نیم دنیا خوب ہم کتلی ٹول نہیں کرنا خوش شکر دے کم ملک ته تلیو زمونږ پښتانه رونه چې څومره دي که لر دي که د بر دي ټول ډېره مینه کوي ډېره زیاته مینه کوي کوم ملک دی نو والله چې زه خو راشه زما دوبۍ ده حقیقت خبره او حقیقت دی جی بل دا زه داسې محسوسوم زه چې دا به لکه زمونږ خپل ملک دی قدرتي خبره ده او هغه وجه هم دا ده چې زمونږ خپل خپلوان رونه بیگان یاران دوستان ټول لکه او زیات تر پښتانم لکه ډیر زیات دلته دي دا نه چې لکه نور ملکونه زموږ بدی چې دا نه غم زموږ خوښ دي خو هغه تا د ډیرې خبرو کې چې لکه ډیر دغه دي نو دلته لکه یو خو سکون دی امن دی بل دا چې راشي سړی او دلته قانون دی دا بابو دا دغه چې دی عمر دا غزین ګوري کنه میر غضب یا سوک نه نه عمر دی او عمر خان عمر خان عمر دی او وها په کیمرا باندې دی کنه او وها په کیمرا باندې خیر هم را دی خور ته کو دي خبر نه دا او جی خا 15 20 په غیا دی دی دوی چې کلم می زاتو کړو د سل وختانې می غوګول دی خو جو عمر غونځه سړی ما چي وا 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 دې زبردست انسان دی ډیر ښه انسان دی ډیر ښه انسان دی اخر دې پنځه سکندو می خو مالیکم پاجي شي
سګپ نه دی کنه او قدم لا واله ک قدم لا غشتې لا وابلی او کني چې دا غشتې میراله او زمين په دنیا کې څنګه مې په دنیا کې قدم کې درازه راځي راځو کنه دا یو شل ځان نه راځي مې په قدم کې نه ما مې په قدم کې نه ما غلط کې کوم مې په قدم کې دنیا کې نه د مې په دنیا کې قدم کې دا راځه او کومه راځه مراځه دا ټول چې ولر دي د بزو دې ټول خزو نر مولا په جنتونو کې ما رونه دي ما رونه دي دا خبره بابو تاسو د لندن په برج دغلته یو سیګنل ولته کې لندن برج سره نږدې دا خو ما دومره زلي دا ټکه ویلو بار زم دومره چې زلي ونه شو ما ویلو ویلو باندې دا یو سم بیا مالته مې مال ډیر خلک ما ته ما ډیر خلک ما ته یار دا خو خدا 2,440,000 زلي ویل نو مرزه څه چلو را شم ما زوی دی لونه دی نو زه استاد سو چوي نو دا د چلو بس لندو ته لندو کوم خیر نور خل خبر دی خو سولا نه خبر دی لندن بس ریکارډینګ ته لوګه شوټ موټ ما او شوټ بوټ دی ناسته ما زم ډایریکټر سیبا فرمان لا جان سے ماتے ہوئے تمک ہی کہنا شاہ تھا کہنے میں سر جی تا سو مکھ ہی کہنے میں نہ بت تمک ہی کہنا سوٹ میں چھوڑ دیا کرا کے کہنا سم کرا خدا خبر والے کا جدا تعلیم ڈیر خا شعر تعلیم دمر بہترین شعر ہے جدا ہر مور و پلال لپکارے جب اخبل بچو تعلیم کی زکا چاہے بے تعلیم ہی کہنا نو منگ ہو پختان کو لگتا سے ڈاری کرا دی کہنا چاہے بے تعلیم ہی نو خری سم کہنا نو اوس مونږ هم دومره تعلیمونه خو زمونږ لکه نو خو مونږ غریبي وکړه لکه غریبۍ د وجه مونږ تعلیم مونږ نه پاتې چې کوشش مونږ خپل بچو دپاره وکړو په بچو مخه تعلیمونه وکړو نو هغه چې اوس مخکې دای کېناستم اوس دلته د هغه انګریزانو انګریزي او زمونږ انګریزۍ کې ځمکې اسمان فرق مونږ ګرامر استعمال آی هیو کم فرام پاکستان کنه خو هغه پکې دا داسې دته په لنډو راته وشي ته پوهېږي چې ته ته پیدا ته څه وویل کنه یو دومره معمولي وګڼه وکړي نو اوس هغه انګریزانو سره خو هغه انګریزي مونږ نه شو ویلې نو بس ګاډي مخکې ناست وم چوک را ودرېدو ولې بته سرې شوې چې ودرېدو په دې کې اوس یو انګریز را سره ودرېدو شیشه ښکته کړه او بچې شیشه ښکته چې ومې کته داسې کنه مخ میں تدا سے واڑو لو کہنا میرا ستا پوس نہیں کہ غرق بچو کہنا کہنا آؤ کہنا قسم صحیح صحیح میں برباد بچو ہاں نو مخ میں تواڑو لگا داو کو اس کو نہیں ویز یو گوئنگ ٹو دی لندن بیچ ما تے بیا دا مخ میں خدا دی بے خوبا سا کو بل چانہ تپوس کو من پے سے لگی دل کہنا مخ میں دی خواد او بے دوبارہ دا اس کو نہیں ویچ از ګوینګ ټو لندن بیچ دا سیمو کو زبل تمی ډرایور تمی دا سو یاد وی لندن برج ته پوس کی کنه چې سیده دې کدی خو هغه وخت سه کنستراکشن کیدو ابوډو نه لانو لګو کنه چې د سیده یاد دا نه غنه مته وغه مته دا سیده د سینه سیده چې لاړ شي داسه به توش کنه دا توش اوره دا توش مال بس ما لري کې ویل ما په شرمونو شرمې کو چپاتې شو غر کو تباہ شو بس مخ مروار مې یخ In the meantime, and Cameron holds Captain Russian. And this way, Lola saying, you hold Cameron. And the Bristol brawl against him all the time. Is that the good? Thank you, thank you, thank you. I don't know French. cheers. Sorry, Lola. No, خوان نه ول دې دې کیسې دې دومره خوان کوي بس هغه کیسو کې چې خکې سکه ما وکنه هغه معنی یې راغله هغه بالکل بیخي دا افشار هم راغله دې ډاکټر شریفي صاحب راغله او عبد الحق صاحب راغله دې ابو زبینا او ډیر ملګری دې راغله دا دې کیمرمن صاحب دې دا او ډیر ښه کیمرمن دې اوس کنه لکه ډیر کیمرمن یې کړی زما خیال چې د 1921 نه لګیا دی او په دې یو یې کې د خپل یو نامه ده چې مال خو نوم نه راځي خو لکه دلخ به خامخا وایي څه نام یې و عبد الوهاب وهاب نو ګل وهاب سره وایي کاجی ښا ګل وهاب ها سلمان دې او بدا څنګه مطلب دې شرور هم دې نه او مونږ ته لکه ډیر ځلتم نږدې دې ډیر نږدې لګنا لکه ډیر نږدې دې طبیعت ته خیر کلی وطن کې خیر خیر والله کې زما شک دی حقیقت دی دا کنه ولا کنه دی صحیح مسلمان دی او کار مار خو نه خیر خدي الحمدلله شکر دی چې ولا کار دی خي ګور چې کار خراب دی سړی خپي کنه او زما خیر دی دا الله با کلګ م پکې خو دی خو الله به خي ان شاء الله به خي بابو سړی عمره کړي تازه تازه راغله دی دا ها دا میر غضب خان نه ګل غل رباس ارباز خان ارباز خان ارباز خان دا ارباز خان دی فلمونو والا نه دا بل ارباز دی
او خلق خلق نه خلق د باس پنامه پیجن لکه یو دل په ټپوس مور غټه شي ټپوس خیر نه ځوان دی او باس خان دی کنه او دا هغه بنده دی چې چا چې وریج چا په خړې دا دا وریج په خړې دا غره دا وریج په خړې ډیره مزیدار وریج ډیر خوند دی کو هغه او وخه زما خیر جوړه تا د کړیو غس چل لیکلې کوم پکې نه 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 وخه تبي جوړه کنه نه خو نه پکې چاول نه وخه پکې خو بلی خسته پکې کړیو او ډیر خوند دی ګورې مزه وکړه الله دې ستاسو په لاسونو کې نور برکت واچي شملو مزه وکړه کا غام نه شملو تبي جوړه کا هغه مطلب دا سه تبي جوړه کج ډیر خلکو پکې منډي مواله خو خیر دی بالکل هیڅ خبر نشته شملو سره یو درې سلو سنو منډه والی خیر دی هغه وتا خپل نہ خیر دے منڈا منڈا سے گناہ نہ ہاں بس دادا دی تھا ماضے کا دو چلے کا ڈیرا من ڈیرا میرا بانی ہو بیا شملو کے لیے خیال ساتھ ڈیرا مزے دار عبد الرخیری او پختہ کی جی مور خریدا کا وایو چھ یعنی تاسو دل تراغلو دا مور دے بڑا خوش قسمتی دا او سر جی تاسو نظر پشتنا خریدا نوائی چھ یعنی مور ویور سے کم دیا ته تاسو څه پیغام ورکوي اخی پیغام څور کو بس ګوره دین لوی پیغام څه دی چې خپل منځ او دس کوي الله یادوي معافیان الله نه غواړي د خپل ګناهونو معافیان ډېر ضروری ځکه چې بیا لاندې به زمون خلکو نه تپوس کیږي چې تاسو دنیا ته لاړې تاسو په دنیا کې څه سم کړی دي الله دې زمون د ټولو ګناهونو معاف کړي رب العالمین او بس موز خو ډیر ضروری دی روره دا ځکه چې ټولو ته دا خبره کوم میسج زما دا دی چې موز الله سره رابطه او بس په الله باندې چې کم دی نو بس بروسه ساتي د انسان نه مغوړي انسان تعالی هیڅ نشي درکړي ځکه چې انسان په خپل او ماغه الله ته محتاج دی نو د اغه نه غوړي د اغه نه غوړي د اغه نه وجه دا چې محتاج نه دی د اغه نه غوړي ډیر زیاته مننه جی ډیر زیاته مننه قدر منو موږ ډیر زیات په خوشحالی سره نن د پښتو ویاړ اسماعیل شاهد صاحب سره یو څو خبرې وکړلې یقینو کوي چې موږ له ډېر زیات خواندې راکو زړم نه کیږي خو بیا هم نا وخت دی کنه بابو نا وخت دی په باندې دوه نه په باندې دوه دی په باندې دوه دی چې کورونو ته رسو سار به نه خیر سره کنه دې نه چې کوله کرسو رسو نو نه خیر سره اذان خو کې دې چې په لار مونږ کوګورې سپتن لګي سپتن لګي مثلا دې خیر خیریت سره روغ سټی سره مونږ ټول خپل منزل مقصود ته ورسېږو امين او ولای تاسو ټول ژوند زندگی در کې الله خوشاله او باز ساته او تاسو ټول ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه شمال هم دومره عزت راکو او زما په هانر کې تاسو دومره خسته غونټې پروګرام یعنی د غروټه پروګرام خو بهترین پروګرام خوشاله او آباد او زنده آباد او پاکستان زنده آباد الله پامان